په سعودي کې هالووین تہوار ولې مناو شو؟ هالووین اخر دیسا او په دې ویډیو کې زه خپل مسافر رونه تا کوم چې په سعودي عرب کې ژوند کوي هغه د فار یو پیغام لرم نو غواړم دا ویډیو تر اخره فری وګورئ. سعودي کې پیله ځل باندې هالووین مناو شو. هالووین دیسا په دې په شابه باندې د کریسچن چې کوم دي دغه یو عقیده فرته ده. پیله وخت کریسچن کوم چې او دغه د مغربي ملکونو خلکو به داسې کوو چې دا په خپل کومه چرسونه بچي په هغې کې به دا د هغوی تهوار دی د به هغو مناوهو بیا وروسته څه کوم پر روان وخت بیا هغو څه وکړه هغو به داسې وکړه دلی یو نوم ورکړو هالووین او دا هغوی یو تهوار هغو خپل جوړ کړو. نو په هالووین کې به دوی څه کوله دیو د دیو عقیده ده دیو وایي ده چې په دې 31 اکتوبر تر کال اخره ورځ ده او په دې باندې کوم خلک چې د دنیا نه تللي دي هغه هم راځي داسې نور شیطانان چې کوم دي د هغې حتما یعنې د هغې روحونه واپس راځي خو کوم چې ښه روحونه وي هغه څه نه وایي کوم چې بد روحونه وي نو هغه د خلکو نه بدله اخلي داسې نور شیطانان راځي. نو دوی وایي چې موږ د هغو د یېرولو لپاره د ځان نه داسې بد شکله څیزونه جوړ کړو ماشومانو ته هم داسې سیرې ورکي او هغو ځي داسې د نور کورونو نه بیا هغو ته هغه ټاپیانې کینډي مور لګېږي چا کینډیز کوم ګورو ټاپیانې هغه هم داسې نه جوړ شوي چې هغه اسلام کې هم حرامې دي ټولې. بیا که موږ وګورو موږ په تیر درې کاله مخکې ما یو پوسټ کتو پای کې دا لیدلی شو چې دا په روان وختونو کې دا مسلمانان هم شروع کړي. نو په هغه ټایم کې موږ نه یقین کولی خو موږ اوس ولیده هم چې دا مسلمانانو هم دا تهوار جوړ کړو. اوس ته څوک وایي سعودي عرب کې چې کوم دی د کلیپونو تاسو ما سره ګوري دا مناو شو. زه په دې ویډیو کې تهوار څه دا خو تاسو ته ما وویل خو زه مسافرو ته کوم چې په سعودي عرب کې دا وخت ژوند کوي زه هغو ته دا وایم چې تاسو دغلته ژوند کوئ په دې کې دې حوالې سره هېڅ پوسټ نه مه کوئ نه په سوشل میډیا باندې نه په ټکټاک کې په ملک کې څه کېږي سعودي عرب کې تاسو هغه کې هېڅ مه کوئ. کوم مقصد دپاره چې تللي هغه هلته پوره کوئ د کوم رزق ګټلو دپاره تاسو مسافر یې تللي وطن هم پرېښی دی حق له رزق ګټلو دپاره که تاسو وګورئ په ملک کې هېڅ نشته ملک حالت تاسو په خپله پته چې ملک حالت څنګه دي او دغلته کې مکمل ممنوع دي داسې پوسټونه کوئ چې تاسو حکومت خلاف راپاسئ پوسټونه کوئ او بیا تاسو ورسیز یعنې مسافر د بل ځای نه تللي او تاسو د هغو خلاف پوسټونه کوئ یعنې که داسو یو پوسټ وکړي او بل کس یې راواخلي هغې شیر هم کړي نو سونه دغه سره هم مجرم شو سونه چې بیا دغه جرمانه لګي یا حروب کوي یا سم دي کوي سعودي حکومت یې شناخ لیدا د دوړو خلاف ورلي. نو مسافر ته په دې ورو کې خاص کر سپیشلی مسافر د بازار مده پیغام دی اج تاسو په دې کې زګتی مو وایي چې یار په ملک کې شروع دي سم چې شروع دي ټول دنیا یې ویني هر څه ته پته زموږ سره پوسټ بنیس نه کیږي چې موږ په ټیک ټاک کې پوسټ کوو یو څه بل څه مده ویډیو څه جوړ کړی تاسو سره خپل پیغام شریک کما او زه ته ویل چې وین دې څه شي او نو دا معلومات تاسو سره شریک کړل. نو ویډیو د مخکې شیر کړئ نور مرګرو سره ټول مرګري دا ویډیو وګوري ان شاء الله ملاقات کوي بنوي کې دلوي الله فامان.